راغل بیا دروژ میاش برکتون لری کدرمونو آوریدون کو ستسپام راڑو ده الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و اصلاحی بیان تا پده هلی چی ده پایتر چی بورا سرا مانو وزی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا خوشالي دپاك ربنا غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روژې مبارکې میاشتې فضائل او برکات. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سید الشهور شهر رمضان و سید الایام یوم الجمعه. ټول زمانه او ټول اوقات الله رب العزت پیدا کړي دي، لکن الله رب العزت ځینې وقتونو ته په ځینې نورو وقتونو باندې غوروالی او فضیلت ورکړی، لکه په دولسو میاشتو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي غوره میاشت هغه د روژې مبارکه میاشت ده، او په اونۍ کې چې دا ورځې تیریږي په دیو ټولو کې غوره ورځ چې ده هغه د جمعې ورځ ده. نو ذکر رسول الله فرمایی سید الشهور شهر رمضان و سید الایام یوم الجمعه. همدارنگا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی ولو یعلم العباد ما فی شهر رمضان لتمنى العباد ان یکون شهر رمضان سنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی هغه برکات او هغه رحمتونه چې الله رب العزت در رمضان په مبارکه میاشت کې ایښي، که د الله رب العزت بندگان د دین خبر شي نو تل لپاره به دوی دا هیلې او آرزو کوي چې کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وای. خو موږ د هغو برکتونو او د هغه مغفرت او رحمت نه چې الله د روژې په مبارکه میاشت کې ایښي د هغې نه لا توسه خبر نه یو، نو دا میاشت په موږ باندې کال تیریږي. لکن رسول الله فرمایی هغه رحمتونه د الله او هغه برکتونه د الله او هغه بکنې د الله چې د روژې په مبارکه میاشت کې دي، که د الله بندگان د دین خبر وی نو تل لپاره به دوی دا هیله کولی چې ای کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وی. الله رب العزت دی په دې میاشت کې چې د رحمت میاشت ده، د مغفرت میاشت ده، د برکت میاشت ده، من که د نیکو اعمالو توفیق را کړي تر څو چې الله رب العزت زموږ نه راضي شي. همدارنګه حضرت عباده بن صامت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال یوما وقد حضر رمضان اتاكم الرمضان شهر برکه يخشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم ملائكته فأرى الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه فرمي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ موږ ته خبرې کولې چې د روژې مبارکه میاشت نوې داخل شوې وه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په تاسو باندې د رمضان مبارکه میاشت راغله چې هغه شهر و برکه د برکت میاشت ده، او دا داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل مسلمانان بندگان په خپل رحمت کې رانغاړي، او در رمضان مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت په خپلو مسلمانانو بندگانو باندې خپل رحمت د باران په شان راوروي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي در رمضان مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل مسلمان بندگانو چې هغه ګناهګار دي د هغو ګناهونه معاف کوي، لکه چې رسول الله فرمایي ویحط الخطایا،
همدارنګه د رمضان مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې الله رب العزت په دې کې زموږ دعاګانې قبلوي. نو راشئ د خپل د تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د خپل ګناهونو بخښنه هم د الله نه وغواړئ چې الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي، او همدارنګه د راتلونکي د پاره د خپل رب نه د نیکو اعمالو توفیق وغواړئ چې الله رب العزت په راتلونکي کې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رمضان مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله زموږ ګناهونه معاف کوي، او همدارنګه داسې میاشت ده چې ویستجیب فیه الدعا، په دې کې الله دعاګانې قبلوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رمضان مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت ستاسو عملونو ته ګوري چې تاسو څه عمل کوئ، او هغه نیک اعمال چې تاسو د روژې په مبارکه میاشت کې کوئ ستاسو په هغو نیکو اعمالو باندې الله رب العزت په خپلو ملائکو باندې فخر کوي، ویباهی بکم ملائکته. نو رسول الله فرمایي فأروا الله من انفسکم خیرا، نو خپل رب ته د خپلو ځانونو نه خیر وروښیئ، نیک اعمال وکړئ. الله رب العزت خو ګوري چې زما بنده د روژې په مبارکه میاشت کې څه کوي، نو راشئ خپل رب ته د روژې په مبارکه میاشت کې نیک اعمال او خیر وروښیئ. ځکه هغه انسان چې د روژې په مبارکه میاشت کې هغه ته رحمغفرت او بخښنه ونشي، او هغه د الله رب العزت په رحمت کې رانغښتی نه وي، هغه شقی او بدبخته انسان دی. لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فإن الشقی من حرم فيه رحمة الله عز وجل، شقی او بدبخت انسان هغه دی چې د روژې په مبارکه میاشت کې هم د الله رب العزت د رحمت نه هغه محروم پاتې وي. الله رب العزت دی په دې مبارکه میاشت کې موږ د خپل رحمت نه نه محروموي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت ابواب النار وسفدت الشياطين. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د رمضان مبارکه میاشت راشي د جنتونو ټولې دروازې خلاصیږي، یا حقیقتا خلاصیږي چې په دې میاشت کې څوک مړ شي الله رب العزت هغه جنت ته بیایي. یا دلته مجاز دی چې د روژې په مبارکه میاشت کې چې تاسو کومه نیک عمل کوئ هغه تاسو جنت طرف ته لارښوونه کوي، او الله رب العزت به تاسو جنت ته داخلوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د روژې مبارکه میاشت وي نو د جهنم ټولې دروازې تړل کیږي. حقیقتا چې په دې میاشت کې څوک مړ شي الله به جهنم ته نه بیایي. یا مجاز دی د دې نه چې په دې کې هغه اعمالو ته تاسو مخه کړئ چې الله رب العزت د هغو عملونو په واسطه باندې تاسو د جهنم د اور نه بچ کړي او تاسو جنت ته داخل کړي. ځکه د روژې میاشت داسې میاشت ده چې په هغه کې جهنم دروازې تړلې او د جنت دروازې خلاصې دي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې هغه سرکشه شیطانان تړل کیږي، هغه مسلمانان بندگان د الله چې هغوی په اخلاص او صداقت سره روژه نیسي شیطان هیڅ کله نشي کولی چې هغه د خپل تاثیر او د خپل وسوسو لاندې راولي. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعف قال الله تعالى إلا الثوم فإنه لي وأنا أجزي به يدعو شهوته وطعامه من أجلي للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي هر مسلمان بندا دبني آدم زوج كما نيك عمل كي الله رب العزت به د یوې نیکي په بدل کې هغه ته لس اجرونه لیکي، تر دې چې الله رب العزت به د یوې په نیکي په بدل کې دې ته اووه سوه اجره او اووه سوه ثوابه لیکي. خو الله رب العزت فرمایي مگر روژه،
ځکه روژه چې د زما لپاره ده او د دې اجر ثواب به هم زه پخپله ورکوم. نور کوم عملونه چې تاسو کوئ، کرام الکاتبین ستاسو په اوږو دي، یوه په ښي اوږه او بله په چپه اوږه. هغه ملکه چې په ښي اوږه باندې ناسته ده هغه ستاسو نیک اعمال لیکي او د آخرت په ورځ به ستاسو پر مخ غورځوي، او هغه ملکه چې ستاسو په چپ اوږه ناسته ده هغه به ستاسو بد اعمال لیکي او د آخرت په ورځ به ستاسو تر مخه غورځوي. اما روژه دا ملکې نه لیکي، دا الله ربالعزت پخپله د دې اجر و ثواب درکوي. محدثین لیکي ځکه چې په نورو اعمالو کې امکان دریا شته دی، اما روژه داسې میاشت ده چې په دې کې امکان دریا نشته، نو ځکه الله ربالعزت د دې نسبت ځان ته کوي. یا په دې کې هغه رازونه او اجرونه او ثوابونه دي چې د هغې نه کرام الکاتبین هم عاجز دي، نو الله یې نسبت ځان ته کوي، ځکه د روژې ثواب الله پخپله ورکوي. ځکه وایي د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې د خپل خواهشات او همدارنګه خوراک او څکا کې الله وایي زما لپاره پریښي دي. او د روژتي دپاره دوه خوشحالیانې دي، یوه خوشحالي په هغه وخت کې چې کله روژه ماتوي، او واقعا په دې کې خوشحالي ده. هغه مسلمان رور او خور چې روژه نیولې وي هغه د روژه ماتې وخت لپاره انتظار باسي، او چې کله روژه ماتوي هغه په دې باندې خوشحالیږي. او دویمه خوشحالي هلته ده چې د خپل رب سره کله د دې ملاقات کیږي او الله سره ویني، فرح بصومه هلته په خپل روژې باندې خوشحالیږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه بدبویی د روژتي د خولې نه چې احساس کیږي هغه الله سکا د مشکو عنبرو نه هم ډیره پوره ده. الله دې موږ په واقعي شکل باندې روژتي وګرځوي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته. د مینې وروسته زموږ خپرونه دوام لري، ملتیا مو وکړئ. راغله بیا میاشت د روژې، هر مسلمان دی خوشحال، مؤمنان په دغه میاشت رمضان دی خوشحال، لکه ګلان په گلشن کې په باران دی خوشحال. هر مسلم په خپل زړګي کې ارمانونه لري، هر مؤمن یې د راتلو انتظارونه لري. راغله بیا میاشت د روژې برکتونه لري، هر مؤمن یې د راتلو انتظارونه لري. قدر من اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. همدارنګه حضرت سلمان رضی الله تعالی عنه فرمایي خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان قال يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فريضة فيه کان کمن ادا سبعین فریضه فی ما سوا. حضرت سلمان رضی الله عنه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخر ورځ د شعبان کې من ته خطبه وویل. شعبان هغه میاشت ده چې د روژې نه مخکې ده. په آخر ورځ د شعبان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم من ته خطبه وویلی، او داسې ویل چې یا ایها الناس قد اظل لکم شهر عظیم مبارکن، ای خلکو په تاسو باندې ډیره غټه میاشت او ډیره مبارکه میاشت راغله، او دا داسې میاشت ده چې فیه لیلة خیر من الف شهر، داسې میاشت ده چې په دې کې یوه شپه د زرو میاشتو نه بهتره ده چې هغه د قدر شپه ده. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل شهر جعل الله صیامه فریضه وقیام لیله تطوعا، داسې میاشت ده چې الله ربالعزت روژه په دې ورځ کې، یعنی روژه په دې میاشت کې فرض ګرځولې ده، او همدارنګه د شپې عبادت پکې نفل ګرځولی. او هغه چا چې خپل رب ته ځان په یو خصلت او په یو عمل د خیر سره نږدې که، هغه داسې دی لکه چې په نورو میاشتو کې فرضي عبادت ادا کړی وي. مطلب دا دی هغه نفلي عبادت چې تاسو په روژه کې کوئ الله رب العزت به دومره ثواب تاسو ته درکوي لکه چې کوم فرضي عبادت تاسو په نورو میاشتو کې کوه.
او هغه فرضی عبادت چې تاسو د روژې په مبارکه میاشت کې کوئ هغه داسې دی لکه په نورو میاشتو کې چې تاسو اویا فرض ادا کړي وي. نو دا داسې میاشت ده چې په دې کې نفلي عبادت الله په فرضي عبادتو بدلوي او یو فرض د الله رب العزت په اویا فرضو بدلوي. او په ادامه د حدیث کې رسول الله فرمایي وهو شهر الصبر، د روژې مبارکه میاشت د صبر میاشت ده چې هم به د خوراک په مقابل کې صبر وي، هم به د سکاک په مقابل کې صبر وي، هم به د گناه او د معصیت په مقابل کې صبر وي. نو چا چې صبر وکه رسول الله فرمایي و صبر و ثوابه الجنه، او د صبر ثواب او بدله چې د هغه جنت دی. همدارنګه و شهر المواسات، د روژې مبارکه میاشت د مواسات د ورورولي میاشت ده چې په دې کې یو د بل د درد نه او یو د بل د غم نه خبر وي، لکه څنګه چې ځان ته په روژماتي کې روژماتي تیاروي، نو باید چې د هغو بېوزلو او مظلومو او د رنځېدلو د کړېدلو خلکو او د خویندو او د ورونو نه هم خبر وي. او دا داسې میاشت ده چې په دې میاشت کې الله رب العزت د مسلمان بنده رزق زیاتوي. شهرون یوادو فی رزق المؤمن فی من فطر فیه صائما کان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل اجره من غیر ان ينقص من اجره شيء. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی که چا یو روژتی د روژې په مبارکه میاشت کې روژه ماتی تیاره کړه، نو دا روژه ماتی چې ته هغه روژتی ته ورکوې دا به ستا د ګناهونو لپاره بښنه وګرځي، او ستا غاړه به الله د جهنم د اور نه خلاصه کړي. او څومره اجر چې الله رب العزت هغه روژتي ته ورکړی دومره اجر به الله تا ته هم درکوي، غیر د دې نه چې د هغه د اجر نه الله څه کم کړي. صحابه و کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي، یا رسول الله، هر یو زموږ سره خو دومره شی نشته چې موږ روژتي ته پرې روژه ماتی تیاره کړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلي، يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مدقة اللبن. ده ضرور نده چه تاسو به روژتي ته پور خوراك أو پور روژمات تياروي، بلکه ده ثواب الله هغه چا ته ورکي چې یو روژتي ته تاسو یو خرما ورکړئ هغه پرې روژه ماته کي، یا تاسو یو ګیلاس اوبه ورکړئ هغه پرې روژه ماته کي، یا تاسو یو ګیلاس کې لږ شیدې ورکړئ هغه پرې روژه ماته کړي، نو الله به دا ثواب تاسو ته درکوي. دا به ستاسو د ګناهونو لپاره بښنه شي، او ستاسو غاړه به الله د جهنم نه خلاصه کړي. دومره اجر چې الله رب العزت هغه روژتي ته ورکوي دومره اجر به الله تا ته هم درکوي، غیر د دې نه چې د هغو په اجر و ثواب کې څه کمایي راشي. نو قدرمنو اورېدونکو، ډیره د الله د رحمت میاشت ده، ډیره د مغفرت میاشت ده. الله رب العزت دې موږ د دې رحمت او د مغفرت نه نه محروموي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که تاسو ته د روژې په مبارکه میاشت کې څوک سپکه خبره کوي یا تاسو ته شکنځل کوي، د هغه په مقابل کې تاسو ځواب ورته مه وایئ. همدارنګه که څوک غواړي تاسو سره جنگ وکړي د روژې په مبارکه میاشت کې، تاسو د انتقام او د بدلې لاس مه پورته کوئ، بلکې تاسو ورته ووایئ چې انی صائم، زه روژه دار یم. فإن صابه احد او قاتله فليقل انی صائم. که تاسو ته څوک بد رد وایي، تاسو سره غواړي چې جنگ وکړي، نو تاسو بدله مه اخلئ، تاسو ورته ووایئ چې زه روژه دار یم. نو یو انسان، یو مسلمان روژتي انسان، هله د الله رب العزت په دې رحمتونو کې رانغښتل کیږي، او د الله رب العزت د مغفرات او د رحمت سبب مستحق ګرځي چې هغه د خپل بدن ټول غړي روژه کړي. دا نه چې په خولې باندې خوراک او څښاک نه کوم، خو دروغ وایم، حرام ګورم، حرام اورم او حرامو ته متوجه کیږم، دا روژه بیا روژه نه ده. او تل لپاره دا کوشش کوئ په سرک کې، په جومات کې مسافرین ورونه دي ستاسو، تاسو هغو ته څه روژه ماتې تیاره کړئ، کم از کم کنی یو ګیلاس اوبه خو ورکړئ، یوه خرما خو ورکړئ، چې الله رب العزت تاسو ته هم بښنه وکړي. او څومره اجر چې الله هغو ته ورکړی هغومره اجر الله تاسو ته درکړي. دا نه چې خپل ځان ته او خپلو کورنۍ ته هم په روژه ماتې کې په څو ډوله روژه ماتې او خوراکونه تیار کړي وي، او هغه مسافر او بیچاره او بیوزله چې زموږ په کلي او په کور یا په جومات کې دی، د هغه نه موږ خبر نه یو.
همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي و هو شهر اوله رحمه و اوسطه مغفره و آخره عتق من النار من خفف عن مملوکه فيه غفر الله له و اعتقه من النار. رسول الله فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې اوله لسیزه د الله رحمت دی، دویمه لسیزه د الله مغفرت دی، او آخره لسیزه داسې لسیزه ده چې په هغې کې الله د خپل ګناهګار بندگان د جهنم د اور نه خلاصوي، او چاچا په خپل مزدور باندې په دې ورځ کې تخفیف وکه یا په دې میاشت کې په هغه باندې کار سپک که، الله به دې ته بخښنه وکړي او الله به د جهنم د اور نه خلاص کړي. همدارنګه رسول الله فرمایي واستکثروا فیه من اربع خصال خصلتین ترضون بهما ربکم وخصلتین لا غناء بكم عنهما فاما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربکم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه وأما الخصلتان اللتان لا غناء بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي تاسو د روژې په مبارکه میاشت کې څلور عملونه ډیر زیات کوئ. دوه هغه عملونه دي چې په هغو باندې ستاسو رب راضی کیږي، او دوه هغه عملونه دي چې تاسو د هغه نه خلاصی نه لرئ. هغه دو عملونه چې په هغو باندې ستاسو رب ستاسونه راضی کیږي، یو عمل دا دی چې شهادت الله اله الا الله و تستغفرونه، تاسو د شهادت کلمه ډیره وایئ، او دویم دا چې د خپل رب نه د دې مبارکه میاشت کې د خپل د ګناهونو بخښنه غواړئ. او هغه دو عملونه او خصلته چې تاسو د هغه نه خلاصی نه لرئ، یو دا چې فتسألون الجنه، د الله نه په دې مبارکه میاشت کې د جنت سوال وکړئ، او همدارنګه وتعوذون به من النار، تاسو د الله نه په دې مبارکه میاشت کې د جهنم د اور نه پناه وغواړئ. نو یو مسلمان روژتي په خوله باندې باید تل لپاره د شهادت کلمه جاری وي، او همدارنګه د هغه په خولې باندې استغفار جاری وي، د خپل رب نه بخښنه وغواړي، او همدارنګه د الله نه د جنت سوال وکړي او د جهنم نه پناه وغواړي. همدارنګه رسول الله فرمایي ومن سقا صائما سقى الله من حوزي شربة لا يظما حتى يدخل الجنه. رسول الله فرمایي چې چا د روژې په مبارکه میاشت کې یو روژتي ته یو ګیلاس اوبه ورکړي او هغه خپله تنده په دې باندې ماته کړه، نو الله رب العزت به دې ته د آخرت په ورځ باندې زما د حوز نه چې د حوز کوثر دی هغه ته به اوبه ورکړي، هغه به سیرابه کړي، تر هغه وخته پورې به دا بیا نه تږی کیږي تر څو چې جنت ته داخل نشي. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. د روژې په مبارکه میاشت کې کوشش کوئ قدرمنو اوریدونکو، د قرآن تلاوت کوئ، د الله ذکر کوئ، او همدارنګه هغه عملونو ته مخه کړئ چې واقعا هغه د خیر عملونه وي، او په هغه باندې رب العزت زموږ نه راضي کیږي. او د هغه عملونو نه چې هغه د الله رب العزت د نارضایتي او د ناخوښي سبب ګرځي، د هغې نه خپل ځان، خپله کورنۍ، خپل خپلوان وژغورئ، او په دې میاشت کې واقعا ځان الله رب العزت د مغفرات او د رحمت مستحق وګرځوئ. په دې هیله قدرمنو اوریدونکو، نو ځان لپاره او تاسې لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو ورونو او خویندو لپاره د روژې په مبارکه میاشت کې د نیکو اعمالو توفیق غواړم چې الله موږ ته توفیق راکړي چې هغو اعمالو ته مخه کړو چې الله په دې میاشت کې موږ ته بښنه وکړي. قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو دران حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو دران حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. کات بریالي او کامیاب. روژه راغله د رحمت میاشت ده، د رحمت و فضیلت و مغفرت میاشت ده. روژه راغله د رحمت میاشت ده، د رحمت و فضیلت و مغفرت میاشت ده. روژه راغله په روژه کې د پاک الله رحمتونه اوري، د اسمان د نور څخه انوارونه اوري. په روژه کې د پاک الله رحمتونه اوري، د اسمان د نور څخه انوارونه اوري. د پاک رب رب د عبادت میاشت، در رحمت و فضیلت و مغفرت.